मादा से महसूस कर चला मादी शख्सियत सरद जमानों न ताल्लुक हुई दुमरा पमीना मां सर मिलो शो हक हैरान सुनची अल्लाह पाक नाशना इंसान दे पीछन मैना निदल मिन दे कतल मिन दे दाना इज्जतुना दाना इकरामुना दाना ख्याल में साथी अव्वल नजर दिना सलमान फारसी वैसे मुतासिर शुमा हत्ता चलाना रसूलुल्लाह मुबारक सलाम में मुलाकात हो मारिया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताला में सदका राउड़ीला ताला में कजुर राउड़ी दा सदका ज़माना कबूल का सलमान फारसी फरमाई माना पैगंबर अलैहिस्सलाम कजरी वाखिस्ती अबू बकर ले वरकी अबू बकर दवे ए अबू बकर खबर अबू बकर तगई गूरी माता खबर अबू बकर तगई गूरी माता मातवई सलमान फारसी वही अबू बकर दवे ए अबू बकर ताता खुब्बा तदा मुगम्बिया किराम सबकी अखलुख खुएना इस्तेमाल वेना गोया कि माला जमाना खबरी जवाब रा गई चिता तो वेलू वाला वेली नी के सदका बा अखली खुखरी बना गोया कि मां तो जवाब मिलावेगी फरमाई सलमान फारसी फरमाई देखो तला देर लगी दले ले देखो तो अबू बकर नास दे आल तद रसूलुल्लाह मुबारक नजर कला पस बुगमे पुरुजी कला पलाटे पुरुजी कला अबू बकर कला मामा ने पुरुजी कुछ रसूलुल्लाह मुबारक मखारी ये ख्वाबूनी बल ख्वाबूनी कसम बिल्लाह दास में सुसोमा लकदास बुगमे के पस्म कर आगली भी और आगे लपारस मकद जाना मखनी ज़कूरम द पैगंबर पर ये मखिया ख़तरा ना गली कि देखो मक्के देखो ख़तरा ना गली मुलाकात में को ज़ुल्म न के रो गुलाम मा द गुलाम को हैसियत दनी वापस मिल पकारू वापस लारमा तशबीह खूब न रातलो आराम न रातलो मरिया लाश बकल सबा कीगी तो लवरस में तेरा का पकारू न मारने जिसे ज़रकार ख़त्म कम च वापस बिया लाल शबाब पदे मरद सलमान फरमाई रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ज़ासर ने कजुरी रावा खिस्ते मावी यो टेस्ट खुमियो को सदका खुवा खिस्ता को बखबल बांधे को नफरा मावी राजा मन कजुरी वाखला पैगंबर अलैहिस्सलाम तो होया या रसूल अल्लाह ताता में तो फराउड द गोरो मची बे मनिशानी पाकिस्तान के रिश्ते बस बारा लमा दहरंग ज़ुगूर मिलना ये ख़तला देंगे बल ख़त अबू बकर और रसूलुल्लाह नास्ते जमाउम आगरंग इज्जत कीगी बावत या रसूल अल्लाह नन में दर्द का तो फराउडेगा सलमान फरमाई रसूलुल्लाह मुबारक अगर कजुरी वाखिस्ती पखलाई की यही दिन लस खोड़ी यही दिन यवोलस कजुरी खोड़ी मावी जदवे में निशानी पूरा शवा उस दस खुजल वेले नशम पैगंबरा चिदा कमिस तेल गुचित का चिदा गदरे में निशानी ओगोरमा और जो इस्लाम कबूल कमा वेले नशम और मौका जोड़ी की ना ब्याशपति रसवालारम कार की लगाए गदरे में अलामत और निशाने पर इंतजार हत्ता कि रसूलुल्लाह मुबारक पचकर बाद कुबा में मैदान में रावते रे और जन्नतुल बक़िया रखता रहे रे दाल तनास्ते ज़वर रवानी मुलाकात था मारिया अल्लाह हवागान खुद उस्ताद बदस्त कुदरत की दी या अल्लाह चरतना हवा उचलवा चिता पैगंबर कनु सुचुची जिसे नजारों कमा कलवे मा काश रसूलुल्लाह मुबारक बमला के जब खारा खलाशी रसूलुल्लाह लास आल तबरखत की वर्षम से या रसूलुल्लाह ते मक्का से खिदमत को मा ज़बद नबुवत मोहर गोरमा कल यो तसव्वुर कल बल हत्ता जब रसूलुल्लाह मुबारक बखिदमत जलाल मा हाजिर फुमा रसूलुल्लाह मुबारक खिदमत के मखत के नास्तम पैगंबर अलैहि सलाम दलास में उन्हें मा कवे सलमाना
انظر ما امرت به. اے سلمان عباسا مخدم مکینا شاترا شاہتا تجدر منشانی کم خوضر وداغی نندارو کا. اللہ سلمان و شاترا نما پیغمبر دملا مبارک نمی قمیص مبارک خواہو چپا مہر میں نظر شو شن میں پکی خوستی تندے میں پکی خوستو رسول اللہ مبارک دلاس نوانی امک درالما خبی مبارک میں ورطبونی وی خبی مبارک میں ورطبونی وی اخولونی وی مات رسول اللہ ویکم سلمانا تولی نشانی پورا شوی پورا نشوی وی اسلام روڑی کہ اسلام نہ قبلے آوی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سلمان سے اسلام قبول کو شپی ورزی سباشوی رسول اللہ مبارک دا دنیا نلارے. سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ دا مدائن علاقی دا عراق علاقی تقریباً گورنر لگے روخا فصحابوں کی تقریباً تورنا زیاد عمر دا حضرت سلمان سے دے. یو روایت مطابق 200 کال عمر دبل روایت مطابق 300 کال عمر اور دبل مطابق 300 کال پوری سلمان فارسی سے عمر نقل شده ہے. خاجی دینا مدائن علاقی گورنر ہو لئے ہو شپی ورز سبا کی آلتا عمر فاروق یوزل پتورہ لاؤ کلا کلا با عمر فاروق سے پدی اخبرو گورنران مانی گورنر لگو چکر بے لگو کہ زماتا گورنران کو خپل منمانی نه کوي او چې کله رالو په مدائن کې تاسو کو اول تاسو د ماشومان نو وای تاسو سوې د خپل گورنر مطالب ماشومان ته موږ خو داسې گورنر را کړل لکه فرشتہ د دغه موجودګي کې چرته یتیم دا نه ویل چې زه یتیم غریب دا نه ویل چې زه غریب او چرته لوګه او تن موږ نه راکړل داسې نیک انسان دراکړل. بیا یو رسوا سلمان فارسی سے وہی خلق و بستے بوڑا شم کمزور شم دا گورنرین اعلان دا براعت کو نور نشم کولے خلق و تجرادار کولے چی سیب نا تبا دا من گورنری دوی چی نشم کولے حتی چلا عثمان دور رالو عثمان سے وقت گورنری گوا دیوا کوئی دا زان ندل خستہ سالے گر کول سوک راکے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ خلق نہ منلا خود ډیر اصرار په وجه ته منو د سره هو په یو شرط اپ دې شرط چې ته به موږ مدائن علاقه نه پرېږدي ته به دې ځکه دی وته نه نور زندگی د پیغمبر علیه السلام په قبر کې خوا کې تیرونه غواړم ولی نماز په ورځ ډیر لږه پاتې دي او هم کاش چې د اخر شپه ورځ د پیغمبر په صحبت کې تیر کړم هر کې اجازه ملو نشو په مدائن کې زندگی تیرې د پیغمبر علیہ السلام روزی ته په چکر باندې راغلو حسن او حسین سره به وسسل هغه بچیان نشسل ملاقات کوم حسن او حسین سره حسن او حسین د څنګه مخ ته شو دی وته پټړاش اس خبره نه کولا حسن او حسین ته قتل او جړل دي واپس بلاو مدین ته یو دم ډیر بیمار شو صاحب ته ویل صاحب ته گورنر حسن حسین ته ویا چې سلمان ډیر بیمار دی راته نشي اخیری او چکر تاسو لګول مدین تراشه چې دا بابا سره ملاقات شي. حسن او حسین د مدینې راغل الله اکبر حسن حسین د مدینې راغل د سلمان فارسی د ملاقات لپاره راغل. عثمان هم ناس ته عثمان وته وای کنه سمې سوسه دی وته وای اول لدن اول حسن او حسین د داسې لاسونو نیول دا ما بچیانو تاسو به پیغمبر علیہ السلام نسوان یې تاسو به هغه په خدمت کې زما سفارش کوي اول سره دا وعده وکړي سفارش وکوي وای او بابا موږ به سفارش دستا کو حسن حسین نے سفارش کو سلمان فارسی سے پجارا شو وای زما په حق کې به سفارش کوي ما پیغمبر نه اوریدلی دي چې مال او متا مجمع کوي او زما دی کور کې دا مال وګوره څومره مال له ما سره. عثمان وای ما چې دا هغه کور ته وکتل یو کوزه دو پیاله
او یو ورکره منګې. الله اکبر. دا د گورنر د مدائن د گورنر کل دنیا وا دغه درې څلور شیان. او بیا فرمایل سلمان اے خلکو مرګ به هر انسان ته راځي خو بهترین مرګ هغه دی چې تا ته په دې درېو لارو کې په یوه لاره باندې مرګ راشي. اوله لاره دا ده چې د الله په لاره کې جهاد فی سبیل الله کې وته او تعالی مرګ راشي. دویمه لاره دا ده چې د حج په نوم دا کوم عمل دی د حج دپاره تللی تعالی مرګ راشي. دغه مرګ کامیاب او کامران دی. او درېیمه لاره دا ده چې ته د الله قرآن یاوې یا د الله کلام خلقو ته ښې او تعالی مرګ راشي. مسلمان فارسی صاحب دا درې وصیتونه ما ته او تا ته پرېښي دي. جهاد فی سبیل الله کې مرګ، حج بیت الله د بیت الله حج ته روانه مرګ راغی. او درېیم چې د قرآن تلاوت کې یا د قرآن تلاوت زده کې او تعالی مرګ راشي. حضراتو الله دې موږ او تاسو ته نیک عمل کولو توفیق نصیب وګرځوي. الله دې موږ ټول په کار نیکان وکړي. صلی الله علیه وسلم. چا چې کاغذ راوړی سوال جواب جمع کوي. اذان